بسم الله الرحمن الرحیم دا زیم کې دا یو بے دخلی شروع دا تاسو دا سینز قتل شه دی وخت موږ سره دا مالکانو لکه خلک چوت خانان وی خو زورت خان ځکه نیم چې دغه دو جریبو درې جریبو مالک هم دی دغه سلو جریبو هم دی گو کې چنانند بے دخلی دی او غټ خان د زوی د خواغه سموسه پټې کم شوه دی او زمیدارو تب کم دانو دوی له تاسو کو چې دا وکیل صاحب موږ سوال دی وکیل صاحب دا راتوی د قانوني بے دخلی سر جواز دی لکه خلک بے دخلی قانوني او غیر قانوني دا خبر نه بے دخلی بے دخلی بسم الله الرحمن الرحیم قانوني بے دخلی دی ته وی چې اوسړی لاړ شي عدالت ته د هغه زمیدار یا د هغه قابض خلاف چې څوک مالک له خپل سن ورکی خپل حق نه ورکی نو دا یو لانګ پروسس دی دا ووشی بیا هغه مطلب دار اپیلونه تر چې دا اپیلونه ډیر سلویخ کاله واخلي نو هغه نه بعد بیا دا اجرا شي اگزیکیوشن دا اوس اگزیکیوشن دی نو یو قانوني پروسس دی ټول ملک کې بلکې ټوله دنیا کې دا یو د غره چې د قابض خلاف قانون حرکت کې راشي زه به دویم چې دا مالکان پوره من خلک دي ځکه چې دوی د قانون لار اختیار کا ډیر خلک داسې شته چې تنګ شي نو په جنگ شي نو دا یو قانوني پروسس دا وکیل صاحب خپل قانوني پوینټ راک مونږو قتل په کراچۍ کې اسلام آباد کې غټ غټ پلازې ډیمولش شوې راځو دې بل مرګ ته تاسو خپل تعارف هم وکړو دا نن چې کوم دا کاروي شو سحر یو دخل شو دا دویم دخل شروع دی دې ته تاسو وایي چې دا ډیر مخکې په کارو خو دې راي درسته ډیر مخکې په کارو ها تاسو خپل تعارف وکړئ زمان زکریا خان دی د کڼیورې ما ها دوی څنګه چې ویل مالکانو طبقه زه به ورته خانان ځکه نه یم چې دا په غریبانان په خپله د شپږتو لسو جریبو مالکان دي نو دې ته خان دا ټکې یو د نفرت خورول دی دا ټول مالکان دي او الله مالک ته خبره دوی له ټل ټوکړه نو زم چې دا دوی په شریکه په گفتو شنید په یو ټیبل کې نو ډیر خوند بوکي راځو د زمیدارو طبقه ته چې تاسو دې ته د بې دخلو ته صدقه کې تاسو خبرې ولې نه کوي زه هو دا خبره کوم چې سنتریت تر نه داخله کو بدې زمکو باندې قابضان دي مالکان د لګو نه مړي شو دوی ولې اوس هم اتیا روپۍ جرب ورکي اجاره او تاسو لازم سوال دا تاسو کوم لکه زمیداری یې کنه جی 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 نو تاسو خپل حق پوره ورکوي من نه ورکو کنه تاسو نه ورکوي نه ورکو حق هم چاره پوره ورکو نه ولې به دا حال جوړې تاسو دې دغه ته ودی پټو ته ګورای دا یو جرب غني په یو لاک لز زرا یو لاک شل زرو روپۍ جرب خرڅيږي مالک لا اتیا زرو روپۍ جرب ورکي دا جایز دي اتیا روپۍ اتیا روپۍ بالکل دا یو زمیدار او هغه د خپل بلاس رويسته د بل مرګري موږ سره دی بچی ته خیر و دا یو زمیدار دی واجد صاحب ترشه او مینوال ته دوه چې حقدار ته حق ملو شو خو مالکی خو زمیداری دی برکه تاسو وای نو حقدار ته حق په جیت باندې دی اجاره خور نه چیرې بد دغه نه راته دا مسله باندې راتله خو نو ورکی ویلا دا یو بل زمیدار راغی او دوی سره موږ خپل ګوډ دوی تعارف بچی د زمونږ نن پروګرام دی بارا کې دی چې حقدار ته د حق ملو شي هغه مالک ته خو زمیدار دی لکه یو کس قابض دی دا لکه غلطه دا قانوني به دخلې دی د بارا کې زمونږ د تپوسونه دی نو دا ولې د حالات دی ته جوړ شو حق نه ملاوي د خو سو جواب هغه چې رښتیا خبرې بابا چې کوم خبره وکړله دا صحیح نه ولکه مشهد مفسی بو ته به مو منګ دومره تنگ شوی ویل موږ شپږ نیم وزر روپۍ جرب ورکو په هغه کې زموږ سات په خپل نتی موږ د خان ته پریدو یو کال لپاره کده ته پکې سپاتې شو سچې دا وي کو لز زر وي کو شل زر وي کو پنځه لز زر روپۍ جاره وي موږ به ورکو په لز زر ډی پی دا په درې زر وور یا دا مزدور پنځه سو روپۍ لدی وور سو بجو پوري زموږ پکې په خپل سات نه تیریږي دی بابا چې کوم خبره وکړه دای پزلو که ذمہدار شپږ نیم زر روپۍ جرب بالکل شپږ نیم جی د مرګری زما ډیر خپل خبر وکړه چې موږ شپږ نیم زر روپۍ جرب اجاره ورکو دا د ارچن خلک تي دا د شورګری خلک تي په سلویخ زر روپۍ جرب دوی اجاره ورکي راشه دلته کې چاچا خان دی دلته کې په کڼور سره خوا کې ګیر دو نوا شاید او سره خوا کې راغوی جی پنځه سلویخ زر روپۍ جرب دا نو چرته پنځه سلویخ زر روپۍ جرب او چرته کې شپږ زر روپۍ جرب دا جایز دی دا بل مرګنه مراد دا جایز نه دی کنه خو د سکار دی وای موږ سره دا وری دا دیز مکو باندې بدی به مخ کې سن کول پستونه مستونه دی به صرف درب بودی کې وای خانانه په زور وای در پسې در ټپلی شپز مازمه کې دغه کا دی به سن کول دا چې موږ آباد کړل کنه اوس خانانو چې موږ تزمکه پری دی د دې خپل روټین دی موږ سره پاغه لار
لاړ چې موږ سره وغکو کنه دا خوله خبره دوکړه چې موږ روټین دی موږ لاړ تکینو حضرت تاسو ته پوسټ کوم تاسو دا ناظم اعلام د مزدور کسان پټه دی تاسو ولې په یو ټیبل نه کېنه روس امریکا دی په یو ټیبل کېنی دشمنی دی د سلو سلو مړو وشي تاسو خو د سود زیاند لالچ خبره تم لالچی مالک هم لالچی دی دوه لالچانی نو دې کې ولې نه کېنه دې کې موږ کېنو بالکل خبر ابلز ډی سپی سی غفور سی غفور ما ماتوي د پیرانو غپور ماما ورته ویلی چې بالکل ته خان کینو زبا غریب کینو وادو خانان نه کینی خانان وی بس کیری تیر کوټیک دا خو اوس چرته وړې نشی کنه بالکل چرته به بیسی د دې مرګری دا جذبات بالکل روغه زما خبر لا دا ټول قوم راضی روغه پکار دا ز بیا په خپل چینل په ذریعہ ویم خو زما خدمات لکه پکاری د جرګه کې فری اینی ٹائم زما یوٹیوب پہ جواد خان تنگی دے پہ فیس بک سادہ جون دے نمبر بم زتا اسو شیئر کم زمیندار دے موری مالکان دے موری خپل حل زل بقوم شکر دے لالچ میں دے دوانو تب قول نشتا خو غواڑم چ خون خرابو نشی امن راشی علاقہ کے سوکالی راشی دے نورو ڈسٹرکو تا چو گورم خپل دے چار سدے ڈسٹرکتا گورم دیر خپشم نو زمونگ دا پیج پہ یوٹیوب جواد خان تنگی پہ فیس بک سادہ جون گورم تو فیڈ بیک ضرور رکھے تا اس خبر وارے مننا